لاس کې مړا دا د سبازار جوړ کړي دي چې کم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دي چې کم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دي لاس کې مړا دا د سبازار جوړ کړي دي چې کم یو سره وینم تا تیار جوړ کړي دي اشنا ورتا پرہاں